پراسی او قطب الارشاد غوث الثقلین مجیب الثقلین فلان کې غوث اعظم او دې زیات خوشاله شي برېستو کې وګیره غوړه په دې باندې دوکه نشه مونږ ته به استاد ته دی په پوسټر کې کله نوم در سره څوکولي کې چې الخاب حضرت مولانا قطب الارشاد نه په وجود کتابتی سره وجود حقیقي ضروري نه دی دا ضروري نه چې په کاغذ کې قطب الارشاد شنو په بارم قطب الارشاد دا ضروري دی نو تزکیه کې به مبالغه نه کوي د چا صفت په جلسو کې به نه کوي چې هغه نه اوس په داسې لیډر راشي چې فخر الزمان او غوث الثقلین انا زمان هم لیدلی دا چاپلوس نازل مې په دې بدي دیني ما چې په صفتونو باندې تېره کړي دا ښه نه نه دومره ووایه چې خلکو ته معلوم شي چې دا فلان کې ملا بهادر دی بس نور زیاتي تعریفونه مه کوه او هغه دې منع کوي چې مه کوه بس د چا په مدو مو خوشحالېږي ګورې لکه یې به موچتې منځ کې به هېڅ نه یې سم وردای وی با ما یکره من الاثناء فی المدح مبالغه و په مدح کې نه کوي دا چا وليقل ما يعلم هغه مردي وی چې سمره د معلومه اسنه چې غوث الثقلین ته جوړ کې انا دا کې اکثر په دې جلسو نه معنا کوي نه تاسو مليان کې ذکر ته کنه خو یو میاش پاتې ده یو میاش پاس تاسو نمونه سره کله غوث الثقلین لیکي څوک به قطب الارشاد لیکي څوک به شیخ المشایخ لیکي اگر په دې دوه کله کې زبر طالب مولا بہادر ضعیفه نو تواضع اختیار ہے غیر مقلدین کی تواضع نه او د عدم تقلید نتیجه د تکبر ده چې زه ډېر لوی سړی منه یم ابو حنیفه څخه او زه ډېر لوی سړی یم په خپل حدیث معلومولی شي او زه ډېر لوی سړی یم هدایت مې ساجد نو دا عدم تقلید دا د تکبر د دماغ علامه ده متکبره ده کې عاجزي وي نو د بلې زمانه ویلې علما دي پاکان د اولیاء دي او غیر احادیث تطبیق کړی دی تقدیم و تاخیر او ناسخ او منسوخ نه معلوم دی ناغیر تعالی هر عمل سرګند کړی د زوج ځان ولې وجنه نو دی وینا د دې ټول امت په عمل د علماء مې هیڅ قسم باور نشته زه په خپله دغې یم لکه پلار یو زوی ته وي بچي هغه بابا ما ته بچي مه یې زه په خپله پلار یې نو ځان نه به پلاران نه جوړوي چې ځان نه پلار جوړ که به دوزخ ته لاره جوړه کړه نو دا عدم تقلید دا نتیجه د تکبر ده دوی ځان ته ډېر لوی کړی و هدایه غلط شوي دی شرع وقایه غلط زه دغې هله او دوی ګورې په شر و تقلید کې مبتلا دي داسې نسواري ملا پسې روان دي چې خلک د هغه په دین هم اعتماد نه کوي نه که دا څه دی تا په خپله تحقیق کړی دی ته قسم وخوره نو غیر مقلد همیشه خمخلي او غیر مقلد همیشه متکبر ځکه دا تکبر په خپله علامه ده خمخلتیا ده هوښیار سړی تکبر نه کوي هغه په خپلو نقایصو په خپلو ذوق په خپلو کمزورۍ مونږ د عربي نه راځي جمله صحیح نشي لیکل دا غیر مقلد ته وایي او صفحه عربي ولیکل د هغه پلار هم نشي لیکل سل ځای به غلطي او دعوه د دې کې چې ابو حنیفه او شافعي خو زموږ په شان سړونو سړي دوه غوږونه وي یو یې پوزه او دوه یې سترګې وي نو زمانه پسو بیا هله دا چل به ګورې نه کوي سم یو سړي صفت د بل سړي ته وایو تري فی مدحه مبالغه په معنی احترام مبالغه ته وایي فقال هلکتم او قال خطأتم ظهر الرجل د دې سړي ملا ماته کړه ځکه دکې به تکبر راشي چې زه خو وقیل قطب الارشاد نو دا د غرق په تواضع سړی ښه کېږي په تکبر خو خرابي نو د ده په زړه کې به تکبر راشي لویي به راشي نو د ده دین هم ختم کړه قطع د ظاهر کنایه د هلاکت معنوي نه ده دی هم هلاک
ځکه دوی به ځان ته ډېر لوی سړی وایي چې واقعي ده زه خو ډېر لوی سړی یم، ځکه زما په جلسه کې دومره لوی تعریف وشو. الله او وي به د اودس ماتې نه ډک. یو ځل طالب خواته هوښیار طالب یو خان سړی تېر شو، نو وایي ملا صاحب زه دې ونه پېژندم، په ما دې سلام وانه شو. هغه هم د نر بچی و، ما خو پېژندې دوه ځله د میتیازو د ځای نه راوتې ما زه خو دې پېژنم، دوه ځله راوتي که نه. یو ځل د پلار د میتیازو د ځای نه د مور میتیازو ځای کې ورننوځي ته خو ما چولی شي، بیا د مور د میتیازو د ځای نه راځي، دوه ځله د میتیازو د ځای نه راولی میانځ کې دی اودس ماتې دی. اوله نطفه واخره جیفه، اول د نطفه او آخر کې به مردار صابون به درنه ځي، چینجي به درکه پېټه کړي. قبر کې ته مړ اوس پړی او درې څلور ورځې پس چې پوزه به نږدې نه کړې. سم با بلوغ صبیان و شرایطهم، شهادت د پاره خو بلوغ ضروري دی که نه چې بالغ شهادت قبلېږي. نو بلوغ څه علامه ده؟ نو بلوغ درې علامې دي، که د علامې موجودې نه وي بیا عمر له اعتبار دی. جنې کې دا ده چې حیض یې راشي، جنې کې دا ده چې سینې یې راوچته شوه، جنې کې دا ده چې حامله شوه، بل چا وته کړه او حامله شوه. که دا درې واړه علامې نه وي نو اعتبار عمر لره. نو عمر په جنکو کې د 12 کالو نه 15 پورې احتمال شته، 15 آخري حد. او سړي کې چې ویښتې وشي په سامان یا بل سړی بله ښځه حامله کولی شي، که دا دواړه علامې پکې موجودې شي ښه پخه، که دا علامې نه وي نو بیا عمر له اعتبار. عمر د هلک د 15 نه 18 پورې بالغېږي. صاحبین او د امامان په 15 فیصله کوي، او امام ابو حنیفه په 18 کوي، که نورې علامې نه. او دې وطن زمانه کې په ټول جهان په ملکونو کې په 18 کالو فیصله ده. د امام ابو حنیفه قول دا په عدالتونو کې هم چلېږي او په بار ملکونو کې 18 کاله دا عمر د بلوغ دی. دې د 15 کالو خان دی، دا صاحبینو قول. مغیره وایي زه بالغ شوی یم او زه د 12 کالو ما کله سړی مخکې بالغ ما ته یې مخکې اخبار کې راغله چې کټمنډو کې جنۍ ده د 6 کالو په عمر کې حامله شوې ده. ګرم ملکونو کې زر بلوغ راځي، که بنګال ته لاړی، انډونیشیا ته لاړی، تایلند ته لاړی، وړې جنکۍ وي او سامان به یې غټ تیږې اوچت. او په دې وطن کې د ګډبنو کې زر بلوغ راځي او قصابانو کې، ګډبنو کې کم راځي، قصابانو کې زیات در راځي. ما ته استاد وی مالکی استاد وی مدینه منوره کې د 9 کالو جنۍ حامله شوې وه، یعنې حمله شوې او عمر یې 9 کاله. او دې ته ګوره او بلوغ النساء فی الحیض، حیض هم علامه د بلوغ ده، ځکه خدای وی والله اسم من المحیض، حیض باندې احکام بنا کړي دي. د حیضې عدت 3 حیض لري، او چې حیض یې نه راځي نو 3 میاشتې دي. نو معلومه دا شو چې حیض باندې احکام بدلېږي. او الى قوله بعد حملهن ارتبتم فعدتهن 3 دا ان ارتبتم کې دوه مسلې دي. څو علما وایي دا د ممتدة الطهر په باره کې دی، یعنې د یو ښځې په باره کې شک دی چې د دې حیض راځي که نه راځي. عمر یې 45 کاله رسېدلی دی، نو دې وخت کې کله حیض بندېږي نو دا به په 3 میاشتو باندې عمل کوي. نو دا د عایسې په باره کې دی. او احناف وایي دا ان ارتبتم راځي دی دې ته خبره ده چې شک وي په مسله ده د دې ښځو کې دغه ښځه نه یادوي، که شک وي په مسایلو د عدت کې عمل به په دې کې. ښه چې عایسه وي یا ممتدة طهر وي نو احناف بیا د مالکیانو په قول عمل کوي. سمه دی وایي مولانا الرحمن جانه وقال حسن بن صالح، حسن بن صالح وی ادرکت جارة لنا، زمون یو ګاونډی جنۍ وه جدة نیاشوه بنت 21 سنه، د 21 کالو وه. نو 10 کاله پس بالغه شوه او واده شوه، 6 میاشتې پس یې جنۍ راوړه. نو هغه لور هم 10 کاله کې بالغه شوه.
او بیا واده شو نو شپږ میاشتې پسې جینۍ راوړه. نو د دې ښځې نه څه شو، دا د 21 کالو وه، مور یې د 10 کالو ده. پوه شوې که وی نیا هم لیدلې ده، نیا ښځه وه، نیا شوه او د 21 کالو په عمر کې نیا شوه. غرض دا دی چې د بلوغ علامې موجود شي، حکم د بلوغ به پکې که علامې نه نو به اعتبار عمر لره دی. د دوی عام عمر 15 کاله وی، او امام ابو حنیفه په هلکانو کې 18 کاله وی، او په جنکو کې 17 کاله. او د عایشې بیبي مسلک دا دی چې 9 کالو ته جینۍ ورسېده، دا جینۍ یعنې سمه ښځه ده، په خپله بالغه شوې د 9 کالو. الله ما ته وي دا ګورې صحت پورې د خان لور زر بالغېږي، سینه به یې زر راوچته شي، او د غریب خوار ملا لور زر نه بالغېږي. ځکه غریب وی ډوډۍ نه خوري، دا غوړي او غوښې چې خوري او د ګډانو غوښې، او دا زر بلوغ راولي که، او چې دال او چپاتي او مسوري د هغې کې څه طاقت دی. او د یخو ملکونو جنکۍ په مزه بالغېږي، او د ګرم ملکونو جنکۍ زر بالغېږي. لکه هندوستان، نیپال او تایلینډ او د ښکته ملکونو اندونیشیا، ملیشیا، دا زر بالغېږي. او د یورپ جنکۍ زر نه بالغېږي، عمل کې یخ دی، البته که خوراک یخي نو بیا بالغېږي. چانه حدیث تیر شوی دی، او د ده مقصد دا چې ابن عمر صاحب چې د 15 کالو نو جنگ خندق کې قبول کړ، او چې احد کې د 14 کالو نو یې قبول کړ. معلومه دا چې د بلوغ احکام په 15 بنا دي. احناف چې څوک 15 نه وي، هغه دا وایي چې دی خو د جنګ لپاره قبول کړی دی، د بلوغ او د عدم بلوغ دې سره خو تعلق نشته. کله هلک بالغ نی خو مضبوطي د بدن نه، لکه رافع بن خدیج حضور اغشته په جنگ احد کې، او نابالغ او لوړ دنګ و. یو هلک یې بل واغشته، سمره بن جندب، هغه یې زه ویشتو کې تکړی. اول به د مدعي نه ګوان غواړي، که هغه عاجزه شي د ګوانو پېشکولو نو هغې به مدعلې له قسم ورکوي، او قسم به هم د هغه له ورکوي په مطالبه د مدعي. مدعي ته وایي د باندې قسم لازمیږي، ته قسم ورکې، که هغه وایي او نو هغې به ورکې، که هغه وایي نه ورکوم بس خبره خلاصه. الله زور مبارک مدعي ته وایي هل لک بینه، نو اول به مدعي نه ګوان غواړي، هغه وایي صاحب زما نشته، وایي ته له قسم به ورکې، وایي صاحب دې خدا څه دی. باب الیمین علی المدعی فی الاموال والحدود. دا یمین په مدعی دی، که حد کې وي او که په مال کې وي. اکثر فقها په حدودو کې نه وایي، هغه په ګوان باندې چې ګوان وي نو اصل په اسلام کې مسلمان کې براعت د ذمې دی. هغه له به دا قسم نه ورکوي چې تا زنا کړې ده که نه ده کړې، خو چې ګوان ني بس هغه خلاص. او ده داسې عام باندې ښه دی، یعنې په حدودو کې په مدعی قسم نه وي، په اموالو کې، په عقودو کې. یوه دویمه مسئلې ته اشاره کوي، ما ته ګوره ابو داود کې، ترمذي کې او مسلم کې دا ویلي چې حضور قضا بیمین و شاهدن، په یو صورت کې په یو شاهد او په یمین فیصله کړی. بخاري په حیرت کوي چې نه، بینه ټول د مدعي په طرف دی، قسمونه ټول د مدعی په طرف دی. په مدعي باندې چې یو ګواهي ورسره قسم ولا نشته، او دا چې حدیث کې راغلی دی دا مسلم حدیث دی. یحیی بن معین وایي دا حدیث ضعیفه دی. او زموږ علما اکثر وایي چې دا باب د مصالحتو، یعنی مدعی دا وایي په خپله که د مدعي د یو ګواه سره قسم وخوړ زه دا شی ورکوم، نو چې مدعی پرې راضي شي نو بیا دی ته مصالحت او محاذات وایي. نو حضور مبارک کې په یمین او په شاهد فیصله کړې ده، دا باب د محاذات او د صلح و. دا درې علماء دا تاویل کې قضا بیمین و شاهد، یعنی قضا بیمین المدعی مع وجود شاهد المدعی. فیصله په یمین وکړه اگر چې مدعی سره شاهد و، ځکه خو یو شاهد او یو شاهد په منزله د عدم دی نشته،
خو صحیح دا ده چې حضور کړي دي، ځکه حدیثو کې راغلی دی دا باب د مصالحتو او قانون نه دی. عام قانون دا دی چې مدعي به ګوان پیش کړي، مدعی به قسم خوري. دې په دغې باندې اوس د دوه قاضیانو جګړه درته ذکر کوي. یو قاضي د امام مالک صاحب دی او د نورو علماو په شان مسلک دی چې یمین او شاهد باندې کېږي، او بل شاهد د احنافو مسلک دی ابن شبرما، او دا دواړه د امام ابو حنیفه معاصره دي، لږ د مشران. یو د مدینې قاضي دی، بل د کوفې قاضي دی. وقال النبي صلی الله علیه وسلم شاهداک او یمینو، نو گویا منفصل حقیقی ده، جمع بهم نکې، خلوه بهم نکې. یو طرف ته شاهدان دی، بل طرف ته یمین دی. وقال قتيبة حدثنا سفيان ابن شبرمة، دا علامه ابن شبرمة قاضي دی. وی کلمنی ابو الزناد، ما سره خبر بحث کو ابو الزناد، دا قاضي د مدینه دی. فی شهادت الشاهد و یمین المدعی، که مدعی سره یو شاهد او یو ور سره قسمی، دا کیږي. ما ورته وی فقلت ابن شبرمة وی چې خدای خدا وی واستشهدوا شهیدین من رجالکم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان أن ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. بګوان به نارینه کدبني یو سړی او دوه ښځې، او دوه ښځې ذکر دي که یوې نه هېره شي چې بل ورته رایادوي، نو چې خپه یو سړي باندې کېدی شوه، خو یو به یې قسم خوړلو. خدای د دې ښځو ذکر ولې کوي؟ خدای وایي کدبني نو دوه ښځې به بیا ښځو ته څه ضرورت، او بیا دې ته څه ضرورت وکړي یوې نه هېره شي نو بل به ورته رایادوي. یعنې خدای خو دومره کلام کې تطویل کړی دی او اتناب کړی دی، نو معلومه دا شوه چې دریم صورت نشته، یا ګوان دی په یو طرف یا قسم دی. دا دریم صورت پکې کم دی. که دا دریم صورت وي نو خدای د دې دوه ښځو ذکر ولې کوي، او بیا ورسره دا وایي دواړه به په یو ځل ګوی کوي که د یوې نه هېره شي چې دا بل ورته رایادوي. نو فقلتو ما ابو الزناد قاضي ته ووایي دا کان یکتفی بشهادة شاهد و یمین المدعی، که د مدعی یو شاهد او یو قسم کافي وي، فما یحتاج ان تذکر احداهما الاخرى، به دې ته څه ضرورت و چې یوه دې بل ته رایادول کوي. ما کان یسمع بذکر هذه الاخرى، دې دویمې ذکر ته ساجتو نه به سړی چپ شو. انا یو ځل د شافعي صاحب مور په ګوی کې مقرره وه، بله ښځه هم ورسره، نو قاضي دا راوغوښته ویل ته ګوی کوې؟ نه، ما سره به بله ښځه ناستئ چې کومه شاعره ده، ځکه خدای وایي ان تضل احداهما فتذکر احداهما الاخرى، دواړه به په یو ځلي کې د یوې نه هېره شي چې بل ورته رایادوي. دومره د فقیه مور وه نو هم فقیحه وه، وایي نه بله ښځه به راسره یې ناسته، پوهېږې، ځکه خدای دواړه یادوي چې دواړه وایي که یوې نه هېره شي چې بل به ورته. یو کتاب ځان له والی ډېر ښکلی کتاب د حافظ ابن قیم رحمه الله لیکلی دی، السیاست الشرعیه، شرعي سیاست. نو د قضا د دعوو د شهیدانو چې خلفاو راشدینو به څنګه معلومول کول، د پولیس محکمه چې که نه د دې دوه موضوعګانې دي، انکشاف جرایم او انسداد جرایم. جرم به څنګه معلومه او دا جرم به څنګه ختمه، دا د پولیس والا کار، رشوت نه. انکشاف جرایم او انسداد جرایم، جرایم به څنګه معلومه او جرایم، نو سیاست شرعي کې به ورته وښایي چې دا به څنګه معلومه. یو قصې لیکلې ده عجیبه، د عمر ابن خطاب زمانه کې ګوره یاد لرئ، د عدالتونو والا ناستې ذکر ته چې خلفاو راشدینو څنګه معلوم کړ. عمر صاحب زمانه ده، د مدینې په چوک کې یو هلک زلمی پروت دی چا په چړو والی دی. عمر صاحب سره راپورټ لاړ، وی صاحب یو مړی پروت دی، نه پرې څوک دعوه کوي نه یې وارث شته. وی ښه، زما په دور کې یو مسلمان وژل کېږي او نه وارث ته نه مدعي شته، وی زه یې دفن کړم.
دفنه که سودا د ورسره دا به څنګه معلومو هغه د پولیس هم سربراو او په خپل بخار کې ګرځېده چوب به ورسره دومره لري سړی به یې په خپله برابره یو نهه میاشتې پس دا سیاست شرعي کې لیکي چې کوم ځای هغه هلک مړ پروت و هلته یو رنګونی پروت چوک بیا راپورټ لاړ چې یو رنګونی پروت دی چې کوم ځای فلانکي چوک کې وی کوم چوک کې وی چې کوم ځای داسې قصه شوې وه ښه دی وایي دغل مې معلوم زړه کې وایي هغه ته خو نه وایي وی راولی ماشوم یې راوست بې پلاره بې موره ارمونې پروت یو دی وکتله مشره ښځه د دې ماشوم تربیت به کې پیسې به د بیت المال نه تاله درکېږي پی او چې څه ضرورت او دا به دې له ماشوم له به چکر ورکوې چې لږ لوی شي او د مدینې کوڅو کې به یې ګرځې چې چا درنه وغوښته نو ورکې به چې څوک درته وي راکړه دا ماشوم نو که چا درنه وغوښته ښکلی که او سینې سره یې ولګاو نو هغې ته مه وایه خو ما ته به بیا وایي هغه بوډۍ ښځې به هغه بوډۍ هم پوه نه کړه چې دا څه دپاره درته وایم نو هغه په دې پوه ده دا ماشوم به یې ګرځه ګلالی او دا پښتنې ښځې وایي رمونې غټې د بدن نه ځکه هغه ورسره سم په شهوت دا تقاضا پوره کړي او دا امام غزالي وایي چې ښځې سره ښه په شهوت تقاضا پوره کړي نو اولاد به دې مضبوط وي د دې وجې نه ډېره نږدې خپله مه کوه چې تا سره په کور کې لویې شوي تره لور دي ماما لور دي تا سره کور کې لویې شوي نو هغې سره به تقاضا کوئ هغه به در باندې لکه د خور په شان لګي او به په تیاره کې دا کار کوئ تقاضا به پوره کوئ لکه د نسواریانو اولاد به هم ضعیف وي امام غزالي ډېر لوی شخص نو اته آداب یې د نکاح لیکلي یو پکې دا چې ښځه ډېره نږدې مه کوه چې تا سره کور کې لویې شوی ځکه ستا به ورسره شهوت ناقص او خبرې به ورسره نه شي کوملی په تا به داسې لګي لکه د کور او کور سره څوک خبرې کولی شي نو د ښځې به دا ماشوم ګرځو یو ورځ یو جینۍ ولاړه دروازې سره یا دا ماشوم څوک دې بوډۍ ته وایي وی دا د حکومت ماشوم دی مالی را کړی دی پاله وی ښځه معنی کې ولیده هغه وایي مالی راوله لګه نو چې هغه وی نه کې مې ولیده نو دې بوډۍ ښځې به ورپرېږدو نو هغه ورته وایي دا ماشوم څوک دی وی ما ته پته نه لګي او ما له عمر صاحب را کړی دی دا خو داسې ډېر ښکلی ماشوم دی وی رشته یې ښکلی کړو او دې سینې پورې به یې داسې مګه او کله یو مخ باندې ښکل که کله یې په بل مخ ښکل که مخ یې وله ونیزه سترګې یې وله توره کړې او دې ښځې ته موږ دا پیسې ماله خو کله نا کله یې ماله راوله دا ماشوم مې ډېر زیات خوښ شو ښځه اوس نه پوهېږي عمر صاحب ته وایي صاحب یو کور او ښځه وه پکې او رانه یې ماشوم واخېسته او ښکلی کړ او کله په یو مخ او کله په بل مخ کې او سینې پورې ومږه او سترګې م بله تورې کړو پیسې م ماله راکړه او ما ته وایي راولی که نه راکړه وی کوم کور دی وی فلانکي کور دی وی ښه عمر صاحب یې مستقبال د شپې لار ماسخوتن نه پس توره ورسره وه سپینه د لوی صحابي کور تنبې وډزوله دا جینۍ مور مړه وه ښځې صحابي ووت هغه باندې هیبت راغی وی صاحب څه چل دی وی نه یارېږه ما هسې د ستا د لور ډېر صفت اورېدلی دی نو زه هغې سره یو څو خبرې کوم که ستا اجازت وي وی ډېره ښه وی لور ته دې وویې د دروازې شاته کښېني زه بار ناست یم او ته لږه خوا شه پلار یې خوا ودرېد جینۍ راغله دروازې شاته کښېناست او ده دا توره داسې په پتون کېښوده دا پړق پړق یې ورته وښود که نه ورته وایي رښتیا رښتیا وایه توره مې در پسې راوړې ده که رښتیا دې وایي خلاص یې او که رښتیا دې ونه وایي نو دا توره ستا سر
او دا عمر صاحب په ډبه هم زیاته هغه چې سوي هغه به یې کول. رښتیا رښتیا ووایه دا ماشوم د چا دی؟ دا زما خدمتګار دی چې راوسته او تا ښکل کړه. وی دا زما زوی دی. وی هغه سړی چې یو که نهه میاشتې بخت قتل شوی مخکې دا چا وجلی؟ وی ما وجلی. وی ولې؟ وی دا د یمن یو ښځه وه او جینۍ ورسره وه. دا هلک د جینۍ په شکل یې مونږ سره خدمت کو. هغه ښځه لاړه یمن ته او دا هلک یې مونږ سره پرېښود. نو یو ورځ دی په ما راواوړېد زه دومره نو چې زه په ځان پوهېدم د تقاضا نږدې په دغه کړی و ما نه خوب را انزال یې شو. نو ما سره بل څه نو نو چاړۍ ته مې لاس کړ د هلک نوم و په چاړ او د مرګ د پټولو دپاره دا ما غورځولې په هغه چوک بس ښځې ته وایي ته خلاص ځکه دا دعوه د اکرام وکړه. اما نو په داسې طریقې جرایم معلوم کړي. نهه میاشتې پس او ذهن کې خبره د علي صاحب مثالونه یې لیکلي دي، د حضرت عثمان یې لیکلي، د صحابه او خلفاو چې څنګه طریقه سره انکشاف جرایم او انسداد جرایم کړی دی، څنګه جرایم معلوم کړي او څنګه به د هغې علاج کړی. سم نو تاسو را کتاب ځان له والی سیاست او بیا د افغانستان علما والی ځکه هلته وطن کې هم ضرورت ما سیاست شرعیه د حافظ ابن قیم رحمه الله د اعلی کتاب سم. الیمین بعد العصر دا وی یو قسم په مداله لازم شي. نو تغلیظ فی الیمین بعض علما په اعتبار د وخت هم وی، په اعتبار د مکان هم وی. څوک په اعتبار د وخت وی او مکان یې نه وی او څوک د دواړو نه وی. دا درې واړه امامان وی رحمهم الله که یو مداله له قسم ورکې او صح قسم ورکې نو د مازدیګر د مانځه نه پس د جمعې په ورځ او په منبر د پاسه یا د منبر خواته ورکړه نو دا تغلیظ په اعتبار د زمانې هم سره شو بعد العصر یوم الجمعه او په اعتبار د مکان سره شو جامع مسجد د منبر د پاسه. دا د هغې قول. امام بخاري د یو تغلیظ قایله دی د بل نه دی قایله. دی وی تغلیظ په اعتبار د زمانې سره روا دی. د مازدیګر نه پس ورکړي د جمعې په ورځ خو مکان ضروري نه دی. امام ابو حنیفه وی نه تغلیظ په اعتبار د زمانې سره شته نه په اعتبار د مکان سره شته. تغلیظ به په ذکر د اسماء او د صفاتو د خدای زیات او خره قسم په هغه ذات چې اسمانونه یې پیدا کړي دي او ځمکه یې پیدا کړې ده او تاله یې سترګې درکړي دي او د مور په خېټه کې روزي درکړې ده او ټول کائنات د هغه په اختیار کې دي او په هغه ذات قسم. متأخرین تغلیظ په اعتبار د طلاق سره روا ګڼي چې مداله ته وایي قسم وخوره او طلاق هم ورسره وغورځوه 3 طلاق. خو دا ده که مداله انکار وکړو نو قضاعا پې طلاق نه راځي نه په هغې هغه وایي زه قسم خورم طلاق نه ورکوم. خو متأخرین زمونږ احناف تغلیظ په اعتبار د طلاق ځکه زمانه فاسده ده. اوس په 2 روپو هم خلک قسم خوري د خدای د نوم او طلاق نه یېرېږي. امام ابو حنیفه تغلیظ په اعتبار د اسماء او د صفاتو وایي او زمانه او مکان نه وایي. دی د زمانې او مکان زمانې قایل دی د مکان نه دی قایله او دا څه فقهای کرام په اعتبار د زمانې او مکان دواړو سره وایي. نو دی ځکه وایي باب الیمین بعد العصر قسم مداله یې ورکوې پس د مازدیګر نه یعنې تغلیظ په قسم کې د وخت د وجې نه وکړه مازدیګر نه پس د جمعې په ورځ الله بله په یو سړي باندې یاره تېره کړه طلاق یې ورکړي 3 هغوی زما زه دا 2 او 3 کې مې نیت د تاکید مسله خو دا چې ښځه پې دعوه کوي که نه
درو نو د نیت ته اعتبار نشته. او که ښځه په دعوه نه کوي نو فيما بینه و بین الله خلاص دی. که دویم او دریم کې د تاکید مقصد یو طلاق واقع شولی چې او دې قسم وکړي یا وایي ما طلاق نه دی ورکړی نو خاوند به قسم خوري. نو ما ورته ویل زه به قسم درکوم او په جامع مسجد کې د جمعې په ورځ د مازدیګر نه پس د خلکو مخې ما په یاره تېرولم چې ټټار پې ولګي ځکه په دې یېرېږي نو بیا قسم ته اماده کېږي. امام دغه وایي بخاري تقریر په اعتبار د زمانې سره ورته دی. ها رستو وایي ګوره بعد العصر اقع رجلا بصلة بعد العصر بعد العصر قسمونه خوري چې ماله صاحب دا پیسې چاراتو مونږ دا بعد العصر دا خیلی واقعي دی. ځکه بازاري او تاجر سړی پس د مازدیګر نه زیات قسمونه په دې خوري چې سودا ختم کړي، ترکاري ورته پاتې کېږي، میوه ورته پاتې کېږي. نو دې بعد العصر قسمونو له زور وایي. داسې نه چې دی دا عصر تغلیظن وای نه، دا عصر دی کوي په دې غرض چې ماله سار دومره پیسې چاره یا منډې ته څاروي بوتلي ټوله ورځ ولاړې خرڅ نه شي نو د راتلو وخت ناوخته نو دې قسمونه شروع کړي ګوره صاحب ماله چا دومره پیسې راکولې امانه دې ورکړې اوس یې ورکوم او ملا صاحب ته راته ښه سړی ښکاره شي. نو دا خیر د بعد العصر دا عقید واقعي دی، احترازي نه دی او دا د جانب د شرع نه دی چې دې قسم بعد العصر دی خوري، بلکې په خپله دې قسمونه خوري بعد العصر. پوهېږې که نه؟ نو دې نه تغلیظ فی العصر نه ثابتېږي، دا واقعي دی. دا دی وایي چې په مداله قسم د پار ځای کې چې لازم شي په مجلس د قضا کې یا په عدالت کې د مکان بدلول پکې نه دي راغلی، تغلیظ به اعتبار المکان دی نه وایي. دې ته ګوره اوس ولا يصرف من موضع الى غيره، کوم ځای کې چې عدالت قائم هغه ځای کې به قسم خوري، بل ځای ته به نه بولي. وقضا مروان بالیمین علی زید بن ثابت علی المنبر، مروان والیو د مدینې د په زید بن ثابت په یو دعوه کې قسم لازم شو، ورته وی د منبر د پاسه به قسم خوري. هغه وی نه، وی احلف له مکانی، زه ولا دلته قسم خورم په منبر نه خورم. نو مروان د تغلیظ د یمین په اعتبار د مکان سره قائل او زید بن ثابت قائل نو ویزه نخورم. فجعل زید یحلفو، زید بن ثابت دلته قسم خور وابا یحلف علی المنبر، په منبر د پاسه قسم نخورم. فجعل مروان یتعجب منه، مروان ته تعجب کو، یعنی مروان والیو نه منم دا خبره بچب شو. مروان خو صحابي نه دی کنه په قول اصح، او زید بن ثابت خو صحابي دی، کاتب وحی دی، نو دا قول معتبر دی. او حضور مبارک خدا ویلی دی شاهدا کا او یمینو تب گوان پیش د ځانو کې نو تکذیب دی او مسلمان د ځان نه کوي چې مسلمانې. دا خدا ډومبه خبره جواب دیمه دا چې دی وای ما ته وی چې نکاح په شهادت د محدود احناف روا وای، نو مارتوی یو ثبوت دی یو اثبات د نکاح د ثبوت د پاره شهدان ضروری دي چې په وخت عقد کې نه د یو عقد د پاره د ثبوت د پاره غوانو ته حاجت نشته، البته د مقدمه د پاره اثبات د پاره غوانو ته ضرورت. نو په نکاح کې دو کسانو ناسته شریعت ضروری کړی ده. مثال داسې دی یو سړی شل سره نکاح تړي او پلار او زوی ناستي په ګوې نکاح صحیح ده، کوسان د عدالت ته پیش شنو د ګوت د پلار او د زوی د پاره صحیح نه ده، اثبات یې نشي کولی. ځکه د ثبوت دپاره ویل اهلیت د ګوی پکار دی، نو دکې خو اهلیت شته، ځکه د ولایت حق دی. یو سړی محدود فی القذف ځان له واده کولی شي که نه شي کولی؟ او ځان له واده کولی شي، لور واده کولی شي که نه؟ او لور واده کولی شي، خور واده کولی شي، لور واده کولی شي، ځان له واده کولی شي. نو دغه شان په واده کې کېناستیم شي نو نکاح وشوه، او که ځان له عدالت ته لاړل د ګوی نه قبلېږي. لکه د پلار او د زوی په وجود کې نکاح صحیح ده،
خصال لپی اثبات نشی کوله یو ثبوت تی یو اثبات تی ثبوت د نکاح راضی په وجود د محدودینو په اثبات په ناراضی او شهادت تعلق د اثبات سره لري عدالت دی واپس لکه د ځی کوي چې رد کی اوس مرئی کې د ولایت حق نشته هغه مسئولیت نشته هغه ځان له واده نشي کولی مرئی خپل لور واده کولی خپل خور نشي واده کولی مرئی ځان له واده نشي کولی نو د ده وجود په منظره د غوا او د میخې دی که غوا او میخه د نکاح په وخت کې ناسته نو نکاح کېږي خو اهلیت نه لري نو دی مطلوب الاهلیت دی اهلیت د ګوی نه لري نو د ده وجود او عدم برابر دی نو د مرۍ په وجود کې نکاح نه راځي او د محدود فی الوجود د وجود کې نکاح جوړېږي لکه د ځان له نکاح تړلی شي نو د بل په نکاح کې هم کېناستی شي او مرۍ ځان له نکاح نشي کولی نو د بل په نکاح کې هم نشي کېناستی اوس دا سوال دی چې د رمضان شهادت کې دواړه ولې قبله واجاز شهادت عبدین فی رؤیت رمضان دا یاد داره د رمضان د پاره شهادت نشته اخبارم کافی دی نقل د خبره او د عید الفطر د پاره شهادت ضروری دی پیګه رمضان د یو سړي په وینا ثابتېږي اگر چې اشهدو نه وي او عید الفطر په اشهدو به ثابتېږي او شهدان وي علت وي په اسمان کې یو سړي وي یوې ښځې وي چې ما میاشت لیدلې ده یو مرۍ وي چې ما لیدلې ده د رمضان ثبوت په اخبار راځي اخبار د مسلمان عادل او عید الفطر په شهادت د عادلینو راځي نو چونکې هلته شهادت ضروري دی نو د محدود فی القذف او د مرۍ د عید الفطر دپاره شهادت صحیح نه دی او د رمضان دپاره شهادت حاجت نشته رمضان په اخبار هم ثابتېږي دومره وشوې تا ته یو سړي ووې چې فلانکي کلي کې روژه د میاشت لیدلې شوې ده ته به روژه کې نو د رمضان ثبوت هغه په شهادت نه دی په اخبار دی د دې وجې نه اخبار یې خو قبول دی د مرۍ روایت صحیح نه دی شهادت او روایت کې پنځو احکامو کې فرق دی شهادت کې د مرۍ شهادت نه دی قبول او په روایت کې قبول شهادت کې د ړوند شهادت نه دی قبول او روایت یې قبول دی شهادت کې د زوی او د پلار شهادت نه قبلېږي د سړي دپاره او روایت یې قبلېږي شهادت کې عدد ضروري دی دوه ګوان او روایت کې ضروري نه دی شهادت کې د خیر او د شرع کې فرق دی او روایت کې فرق نشته نو روایت قبول لے نو دا رمضان باطل پر روایت دی په اخبار دی په بیان دی نه په شهادت نو دی وجه نه احناف په رمضان کې معتبر وای او په عید الفطر کې معتبر نه وای د دې وجه نه ضرورت رمضان نه لري بیا علم دی کنه مسله حل شو که حل نشو بیا الکا اوس وای ها کوم دې تورسه نو دا حدیث خو ہے کہ او دا خد د اغلا صورت پیش کا یو خد اغلا کړه ولا سے حضور پہ کا به توبه وکړه نو به حضور پاک ور سره احسان کو نو دا خو په اغلا کې خو اختلاف نشته اختلاف پچا کې دی او دا چې مثال خو دا عدالتي مثال نه دی حضور پاک په دې خبره منله انا بحم اللہ شدو علا شاہد بظلم گوئے کی گواہ کی گواہ لکه یو صحابی یو زوی ته سشي ورکاو بل ته نه ورکاو حضور په گواه مقرر کوو نه د ظلم گواهی نه کوم دواړو زامنو کې مساوات وکړه دا ختم شو داسې قوم به راشي حضور وایي چې هغوی به خیانت کوي امانت به پکې نه او شهادتونه به کوي چې هغه به شهادت غوښتني د ضرر دپاره به کوي او نظر به کوي وفا به نه ویسر فیه المسلمان او غټوالی به پکې څرګند شي غټېږي به ځکه د آخرت فکر به بیا وایي یمین نه به شهادت مخکې او شهادت نه به یمین مخکې ابراهیم نخعي وایي مونږ چې ماشومان نو چې اشهدو به مې نو مور پلار به والو دا به مدد شي
بیا به دروغ سره مشهد ووایه با ما قیل فی شهادت الزور د دروغ گوی سره او د ګدام وایو حضور قرآن شریف کې د گوی د دروغ او د شرک دواړه برابر کړي دي فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غیر مشرکین به بت پرستی مکوي او دروغ شهادت مکوي ځکه دا شرک دروغ دي که رښتیا دي نو د شرک حقیقت دروغ دي ځکه کاڼي ته خدای وي کاڼي له د خدای صفات منل دا خو دروغ دي که نه وي داسې به نه کړي حقوق الوالدین دې باندې بس باب شهادت العما خان شهادت العما باندې ودرېد صلی الله علیه وسلم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه بسم الله الرحمن الرحيم باب شهادت العما وعمره ونکاحه وانکاحه درلون شهادت قبلی کنا یو رندی په وخت تحمل د شهادت کې او په وخت د ادا د شهادت کې جګړه پدې کې چې کوم وخت لیده یعنی د شهادت وخت هغه کې مونږ او د قاضي په مجلس کې چې شهادت کې دیړو نو دا باب په دغه اعمال او یو اعمال چې مخکې نه روغې قصې پر وغوالي لیدلې او به په وخت د ادا کې ړوندې هغه روا ده په اتفاق سره نو چې عند التحمل روغ وي او عند ادا ړوند وي نو خیر دی خو چې عند التحمل مړوند دی او عند الادا مړوند دی نو جګړه په دې کې ده احناف په شهادت داما من حیث الشبه صحیح کیږي البته په دوه ځینو کې قبلي اول دا چې شهادت بالتسامع لکه دا سړی د پلان کې زوی د ټول خلک وایي هلکه ځان له راوړه میز راوړه ټیپۍ راوړه نو شهادت په تسامع کې چې 9 صورتونه دي په فقهاو کې هغې کې د شهادت قبول دی ځکه د هغې د غوږ سره تعلق د شهادت بالتسامع خلقو نه اورېدلي چې دا ملا بادر د ملا ګلبدین زوی دی یا پلان کې مړ شوی دی یا تاسې صورت دی چې په منزله د روغ وي لکه یو سړی چې تکنځلو کې او د لاس نه نیولو او دغه شان نیولې لاس یې قاضي له بوځي نو د شهادت قبلي لکه دی په منزله د بصیر یو سړی د لاس نه نیولې دی یو خبره وکړه اقرار یې وکړه او کنځلې وکړه د قضا او نیولې د لاس نه یې بوځي نو دا شهادت یې قبول دی د دې نه علاوه نه قبلېږي امام بخاری قائل دی چې شهادت د عما قبلېږي نکاح قبلېږي انکاح نو ټیک ده خو جدا خبرې دی او په اثبات د حق د غیر په غیر نه دی دا چې کوم د احادیث مبارک یاد کړي دي دا امور بینه دي روایات چې دې کې دا وینا قبول ده جګړه په شهادت کې دا عند مجلس القاضي احادیث مبارک ذکر کوي هم الکه ځان لته پیرام اصل الله کې به کتاب نه نشي باب شهادت العما و امره معامله د نکاح ځان له آدم کولی شي انکاح لور خورم ما د کولی شي دا د شهادت مثلا او بایتی بیعتم سید بیعت الاسلام وقبول فی التعزین اذان قبول دی ٹھیک تا ذکر اذان په منزله د اخبار ده ابن مکتوم با اذان ده وغیر غیر د اذان نه لکه بل روایت وغیره وما يعرف بالاصوات خبره چې په आवाज معلومیږي واجاز شهادت القاسم والحسن وابن سیرین وزهری واتباعهم دې فقهاو شهادت د عما قبول کړي دي خو چې کوم جانب فقه کې هغه جانب اقوال نقل کړي او چې چا نه قبول کړي هغه نه ذکر کړي وقال الشعبي سے يجوز شهادت اذا كان آخرا شهادت د عما قبول دي چې عاقل وي نو دا اتفاق خبره چې عقل ضروري دی وقال الحكم حكم وي دا فقهاء دي
رب شین تجوز فیه په ډیرو سيزونو کې شهادت قبلېږي. دې نه معلومیږي چې د پولیس تفصیل لبګي بعضینو کې قبلېږي، لکه زموږ په نظم شهادت د تسامو قبول ده، یا شهادت نیولې دا سړی د لاس، یا په وخت تحمل کې دی روغ او بیرسته ادا کوي. وقال الزهري سے ابتجاوی شهادت داما قبول نه ده. هغه ښه ارائیت ابن عباس لو شهد على شهادت اكنت ترده، کہ ابن عباس وند شخص و یوسی شهادتو کی نتبه شهادت رد که اگر شیو پاکر. دا اسی او اجتانی خبر اکرا جذباتی. او ابن عباس شهادت رد ده. حضرت علی دا پار حسن شهادتو که خادی شوره ویده ده شهادت رد ده. دکر استازوی ده. عمبر شهادتو که اغی مولا ویده ده شهادت نکیگی سارا. دا ابن عباس شهادت دا قواعد دا شریعت مطابق رد کول دا خطفان پا شاہد کے نرے قواعد دا شریعت بانے کہ ابن عباس دا زید پارا شهادتو کی قبلی گی دا پلار دا پارا ابن عباس پا آخری زمانہ کی لوگ شیو دا بچی چاردام کا غبوبے پسترو کیا چورے لے رہے ناغی نشید دا غشورن شو وکان ابن عباس یباس رجل سڑی بیولگی دا غابت شمس نور دب شو افترنو اخبرنو دا خود اخبار قبیله دا رون دے قبل سڑی بورتا انور دب شو نو ٹکتا دیکھ اسے اختلاف نشتا ویسالو عن الفجر دا سباب تفوس کوچی را خطل دے کنا فإذا خیر له طلع صلى ركعتين سبحان ختم برکات سنت د فجر دی. وقال سليمان بن يسار وی استاذنت على عائشة عائشی بیوی نم اجازت غصت ورطلم اس فعرفت صوتی زما آوازی و پیجن ندا گویا پا منظره درم دے وزکا چیوینی خنا ما تاوی سلیمان یو سے یدخل فنک مملوک سلام رئی عائشی بی یو مسلک تے جدا برین ستر فردنی الا ما ملکت اتلسان سورة نور کے نکا اتفلزین لم يسروا لا رازن ولا ما ملکت ایمانکم او دا طول فقهو علماء صحابوی مراد دا دین خزدی ترین دی پدی دو کنشه و دا مرین ستر دی عائشی بی امرین ستر نکا دا اس دا نظیر دا باب نا لیکن شهادت تا مسئلہ نا و عائشی لی دلی نا دے او تش دا آواز نا ورطوی رازا نو پا آواز بان سڑے عمل کولی شد قال سلیمان اما بقی علیک شیء وجاز سمرة من جندب من شهادة امرأة منتخبة فپردکی او خذ ولاړی شهادت کی نو شهادت قبول لے ام پا مدل العمار ذکر چی پردکی اچولا ام شهاهد گردیدی شی ام مشهود علی گردیدی شی لیکن اتفاق دا فقهاو خدا باب دا نظیر نے ذکر کئی یا پا پردکی خذ ولاړی دا داسه دا چی تینوی نے او دا غی پا آواز عمل کے نو شهادت ام قبل او شهادت ام پکی او دې کې سشي ذریعہ د علم ده ذریعہ د علم صوت ده نو په عما کې ذریعہ د علم صوت ده نو عما سړی شاهدم ګرځي او مشهود علم ګرځي څه دردایان د فقهاو د دې لپاره لیکلي چې د حقوق او د غیر کې صفات قران شي کوم مدعی تسلیمای او ټیک ته نه به ټیک ده خدا جګړه چې فقهاو لیکل دا په وخت نزاع کې را چې مدعی نه مانی د پلا شهادت نه قبلې خو کوم مدعی وي دې گوي کې زی معنا به ټیک ده که اما شهادت کوي او مدعی مانی نو به ټیک ته صحیح دا فقهاو چې کوم قواعد او شرطونه لیکلي دا د باب د قضا نه دی او په وخت د دې کې چې دا مفضی کیږي نزاع ته که نزاع پکې نه راتله او دیانتن غی قبلو لکه یو مدعی مدعی ته وای زه قسم نخم ته قسم اخرى زه در کوم نو هغه قسم اخرى نو بس مسئله حل نه ځکه مدعی په خپله ومنله
سم فها چې وای نو یې صوت د صوت سره مشابه کی کې دې شي چې ډېرون आवाज د بل شاورېدلې او غوي په بلو کې لکه आवाज کې فرق راځي په ټلیفون کې فرق راځي موږ بلد تړي موږ وسو کې او د پلان کې مولا بادر आवाज د आवाज سره مشابه زمون کله کې ولکو ما ته قسمه आवाज به کوم او د مليانو بل یو نه فهم لیدلو د هر مولا د आवाज په خې چل ورته خطبه تقریر خبره تیار لاټو یو مارغه د هر مارغه आवाज کوي لاټو پیژنې سورات نو فقهاوی رون سړی خو صرف आवाज اوري نو د خیال چې دا आवाज د مولا بادر دی هغه आवाज د مولا د پیازي نو بیا بسګه نو आवाज کې استعمال د دې وجه نه شهادت د امانه قبول البته که مدعی معنی چې ټیک ده نو بس صحیح ده دا د فقهاو شرطونه دا په وخت نزاع کې دي او د عدم تسلیم د مدعی په وخت کې انا دا چې کوم روایت ذکر کړي دا د شهادت سره تعلق نه د اخبارات سره ده رؤیت سره د اخبار سره امور بینه سره په دې باندې استدلال پدې چې حضور مبارک ته شواذ اورېدلې خو نو د نبی کریم داغه په حق کې لکه د اما په شان شو او دوی ورته کړل یو خدای پلان کې وبخي پلان کې آیات راځي آیات څه ابن مکتوب لوندم او دا اذان شریعت معتبر کړل نو اذان کې مست خلاف نشته اله پنګم کمیسرا نو حضور د دنه نه आवाज باورې نو زره د کمیسرا وخت نو ځکه دې لک نازک طبيعت دې خوشاله شو یو نو حضور مبارک عمل په سمع او ک خدا شهادت صورت نه څه خود شهادت قبلی کنا او قبلی او په حدود کنا معاملات کې په حقوق کې په نکاحګانو حدود کې به شهادت د سړوي فقط سم خدای پاک شهادت د خود ذکر کړي په معاملات کې ذکر کړي الله انا اما ستوي دا یو مسئله ته اشاره کوي د مری او د وین د شهادت قبول لیکل درې وړه فقها نه قبله حضرت امام احمد صاحب قبله عمر ابن عبد العزيز بعض تابعین قبول کړي ځکه شهادت یو قسم ولایت ته قبل چا حکم لګول دي او د اهل د ولایت نه مری او د وین د حیثیت د ساروی او د زناور نو اخبارات قبول لي او شهادت نه قبول صح اسو اسو ضروري خبره یې خیر دی ودی څه کوي ها نو لګلره مې ودی ها ورده وی اذا كان عدلا وعجازه شريح من شريح قاضي وزرعان ابن ابي وفا دا قاضيان وی شهادت قبول کړل ابن سیرین وی شهادت روان الا العبد لسيده عبد سید د پاره نشي کولای وعجازه الحسن ابراهيم بالشيخ الطاهر حسن بصري ابراهيم نقوي په معمولی سيزونو کې شهادت قبول وقال شريح كلكم بنو عبيد وإمام یو داور علی یو دل او غمدای گوان پیش کوم رایان محمد علی وی سید دا همرای دی نو شريح ورته وی كلكم بنو عبيد وإمام من ټول د عبید او د امام عمل نو شريح قبل امام احمد قبلی محدثین کرام قبلی او فقهای اعظام نه قبلی شاو قل دا غدا
کتاب العلم چې مسله ویله باب الرحلة فی المسألة النازله هغه وینځ دې سړی ته وی چې ما تعالی او دې لته ورکړي نو دا اخبار او شهادت اخبار شهادت هغه ته وی چې په مجلس تقاضي کې دا خو دې سړی ته وی په مکه مکرمه کې او حضور ورته وی سي کې په خپل نو دا هغه په شهادت فیصله نه کړي دې د مستفتی په حیثیت راغله او یو شوبه پکې موجوده شنه حضور ورته پرې ده انا کنه خدای نه راغلی مجلس تقاضا شابه بیا هم دغه مثال په بل عنوان کې دی د مرجعي یوې شهادت هم قبول دی د احمد صاحب په نظر دم دا قبول کړی ځکه دې ښځې دې سړي ته ووایي چې ما ته یې تاله درکړې ده استاد شیزینۍ له خو ما ورته وایي دا شهادت اصطلاحي نه دی دا اخبار دی شهادت دې ته وایي چې په مجلس تقاضا کې پس ته طلب د قاضي نه شهادت دی خو ورته ویلي په مکه مکرمه او دا سړی د مستفتي په حیثیت راغلی او حضور چې دته حکم د جدایۍ کړی دی نو د باب د دیانت طی کړی دی د پخپله دا په کتاب البوی کې په اتقاء عن شبهات کې ذکر کړی و که نه چې د حضور دا حکم د باب د څه نه د احتراز عن شبهات نه شم وی واده شي ختم شو کنه حدیث الف تا کتاب خو نه دی کتلی که نه ته الحمدلله کتاب باندې نو ګوره حدیث الفق دا عنوان نو عنوان دوست بیگدی باب تعدیر النساء بعضهن بعضا خد تعدیل دا بعض پولش اوس د شیطان او تعدیل او تزکیه ضروری ده نو د خودش تزکیه بسوک کوي د خود تزکیه بشذ کوي اوس دا قصه د ذکر کوي د کیسه شهادت اصطلاحي نه راغله او حضور مبارک د بریری نه تاسو کړی چې د عائشه متعلق څه خیال او د زینب بنت جحش نه تاسو کړی چې څه خیال دی هغه بارو توثیق تحسین مدح د عائشه او پروفیسور اوسترو چې دې په ډیره مبارکه ده هغه منافقان خلک یا چې خدای پسې کنځل کوي رسول پسې کنځل کوي نو دا تعدیل د خود راغی کنه یا واخذ څوک دا بریره بل شذینه څوک دا دې توثیق د چا کړی او حضور ته تاسو نه کړی خدا د شهادت اصطلاحي صورت نه خدا سید اتفاقا چې د خود توثیق بسو کوي شذینه حدیث طرف موږ ویل ده ها دې کې د بریری نه تاسو شوی چې ما ته دریم ځل برازي لومبي ځل کوم ځای راغی غزواتو پکې سکه تنتیاتی اسبابن المصطلح بے پکم دے راغلو کتاب التفسیر کی د سورۃ نور ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم ما ته دریم دل برازي غدا شهادت دا درې دې مفصل دي کني ټول یو لس کړه راغله فاکثر مختصر ټوټه راغله او دا درې دې کې مفصل ذکر کړل یو په غزوات یو په تفسیر یو په شهادت کې وای باب نه ذا ذکر رجلا کفاه که یو سړی تزکیه دی یو کینو کافی ده ما فرتویل مخکې چې تزکیه او تعدیل کې یو د شرطین او د شهادت معتبر ده یا عدد یا عدالت که یو عادل تزکیه کې صحیح ده که یو عادل نی غیر عادلانه تزکیه کې نو کافی ختم لته سشمه نه کې پیسې شمه ها وقال ابو جميلة نو یو سړی چې تزکیه دی یو کیو عادلی سیدا وقال ابو جميلة وجدت منبوذا دې تا ګوره ما یو ارمونو مونته منبوذ چاوي ورزول نورامه واست عمر فاروق لا ما ورته قربان دا منبوذ دی راوسته نه دی ا دې غرضو چې بیت المال نو وظیفه ولا مخرج نا غراته وای لما راني عمر چې عمر ولیدم ما ته وای اصل غیر او ابقصا دا با محاوره کلمه را شی چې په دې غار کې غمونه شی چې په دې غار کې سي غمونه دا وخت وی چې ظاهر د حال اشتیاوی منځ کې پکې ټګي وي دا مقصد دا او قضا
چې شیخ چې د دې مور سره دې دا کار کړی او اولاد تروړې د نو سپي وظیفه مراله مقرره وی اصل غیر او اب غیر د غار تصویر دی شیخ چې په د غارګي کې راغونه دا تاسو چلو چې وای خلک تل باران پر راغی لکه اصحاب الغار بشان یو غار کې غار چې د باران نه بچو چې باران خاصه نزوبه نو دوی پای کې ناستو دا غار نه په ګټه را پرې وته د باران د وجنه نو ټول پکې مړ شو ناغي پورې متل شو اصل غویر او ابوسا شی چې په دې غارګي کې مرګونای ځکه دې غار ته نه نوتی د خپل ځان د حفاظت د حیات لپاره او غار ولا خدای سبب د توګر باران سره ګټه نه راځي کنه ګټه غرم یا وې د دشمنانو نه پټېدل غوستل ناغي کې ورته دن دشمنان ناست نو دوی چې غار ته ونه وتل د هغې قابو شو هغې پرې رابرتېره شو او مړې کړل نو متل ورپسې جوړ شو اصل غویر او ابوسن شی چې په دې غارګي کې غمونه نو د عمر صاحب مقصد دا چې شی چې په دې غار کې دننه څه بل څه چلي یعنې په خولې وی چې منبوز دی او په حقیقت کې د چا نه پیدا وي ته مور سره څه کړي تبلیغ په اصطلاح کې ورته څه وایي تقاضا اوس په بیت المال نه هغه مقرر دا خلق وی کنا دال میں کچھ کانا کارا ہے دال کے ستور نخشتا دا خدای کی وی چې بظاهر حال یو سوي او مینس کې پټ بل سوي لما تلونو جدا کتابونه دی په عربو کې ها کتاب الامثال ځان ماهران غواړي عربی کې هغه وګوره ځان سره وساتي د هر مثال تشریح وي چې دا مثال څه پورې جوړ دی عربي خو ډېر وسیع ژبه ده دومره ناشنا څیزونه دي پکې چې دا دنیا په ژبه دې وخت کې 3746 ژبې دي په ټوله دنیا کې عربی کې چې کوم کمالات دي دا د جهان په یو ژبه کې نشته نو ابو جمیله وایي داسې نو کأنه یتهمني یعنی دې مطلب یې د مثال نه دا و چې په ما باندې رحمت لګول غواړي نو قال عریفي وی زمون د کلی چودري عارف چودري ته وایي افغانستان کې ورته کنډک مشر وایي او دلته ورته کاونسلر وایي زما کاونسلر وی د کلی نماینده عارف د کلی مشر ته وایي نماینده د قوم ته زما کاونسلر وی زما ممبر وی راغی انه رجل صالح سید دا خسړی وی دا تزکیه د یو سړي شو کنه قال كذلك عمر سے بھی ټستم دا سی وی اسحب زبوزه وعلينا نفقته خرچه په مونږه نو تزکیه د یو سړي د پاره کافی ده د عارف تزکیه عمر سے قبول کړه کنه دا مولا سره درد وکړي نو چا تزکیه زر مکوي چې سو پورې ته معلوم نه بدګماني نه ده او تزکیه هم څه کار مسکوتان ولې بس مونږ څه خبر ما اکثر د مدارس والا راځي زموږ تزکیه ولیکه چې دا مدرسه سید او بنو په چاندې کو زه ورته هم چې مدرسه مې څو پورې نه لیدلې او ملایان او طالبان مې نه لیدلې نو زه تزکیه نه کوم دلته یو دوه نفر راغله زه کم ده او ځان سره یو استاد هم راوست وی دوی تزکیه غواړي کوم ځای مدرسه فلان کې دی ما مدرسه خو ما نه ده لیدلې نو زه تزکیه نه کوم فلان کې شیخ نوم راوته وایي تاسو یې پېژنئ غیر مقلدین هغه تزکیه کړې ده ما هغه به لیدلي ما نه ده لیدلې زه خو د چا تابع نه زه خو مخلد نه یم په دې خبرو اورې زه خو اهل حدیث چې څه پورې په خپلو هغه به تقلید کړي زه تقلید نه کوم نو مې رخصت بیا استاد راوست ما ډېر رانه خفه نه شي چې زه در سره ورغلم او ورته وی ما خو نه پېژانده ما سره راغل په درس کې ناست وم نو راته وایي شیر صاحب سره هم څه کار دی راځه چې ورشو نو زه ورسره راپاڅېدم بیا وروسته پته ولګېده چې دروغجن سړي دی فرضي نه مدرسې نه څه بل څه او دغو کې او بیا په عربو کې ګرځي چمدې پیدا کړي بله مې یو سړی راټول ما یې وروره چې ما نه
زه په مومندو کې یو مدرسه جوړوم د معلومه وقف ته او تراله تزکیه ولیکه ما نن مدرسه شته نه د ځمکه وقف کړې ده د طالبانو ته تزکیه نو تزکیه کې به خیال کې ملا سړی ډېر زر دوکه کېږي سپینه چرګه ورکړي نو به زر یې راولي او دا به وایي د نیا زمونږ د نیکه سره تعلق و دا په ما تېر شوي دي نو ځان هوښیار ساته دا سړی چې چندکونه وخوري که نه نو هغه بیا لا حلم الا عن تجربه متل دی هوښیارېږي باندې چې دوه درې چندکه وخوري نو ته به تزکیه علی کې چې په رښتیا د تزکیه علی کنې سکوت کوه زه ته نه یم خبر چاره یو سړي د بل سړي صفت کوه مخامخ نو حضور ورته نه ویلکه خطا ته ونقه صاحبکه مړ نه شي د دې صاحب سټ دې پرېږده دکې خپلویه نشه راشي تکبر به پکې راشي خامخا چې څوک د چا بیان کوي نو دومره صفت دې وکړي چې صبر هغه کړي فلیقل احسب فلانا والله حسیبه زما پتا ګمان دی او د دنه حال نه خدای خبر دی دا ورسره نکړي ولا ازکي علی الله احدا د خدای په دین کې یا د خدای په مقابله کې د چا تزکیه نه کوم دا څنګه یم چې د خدای په نظام پاک دی څه خبره نه ده وان كان يعلم ذلك معلومه ورته علی تزکیه